وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، د جمعې په دې مبارکه شپه باندې زمونږ د صحیح بخاري د کتاب الرقاق درس د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره روان دی، او دې کې یو فایده د جمعرات تورز ما وینو د جمعې شپه او د هغې نه مخکې جمعرات ورځي. روایت کې راځي چې چا به د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما په مخ کې د یوم الخمیس ذکر وکړو، یوم الخمیس یعنی د جمعرات ورځ، نو هغه به په ژړا شوې یوم الخمیس وما ادراکما یوم الخمیس، د جمعرات ورځ او تاسو ته څه پته جمعرات ورځ کومه ورځ ده؟ هغه ورځ دی چې پیغمبر باندې د مرګ زنکدن شروع شوی او سخته بلیره شوی و بیا دې بل هفته کې وفات شوی و. نو د جمعرات د ورځې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې سخته او تکلیف ډیر شوی و، تر دې چې بیا مانځه ته بهر نه شو راوتې. داسې یو فایده مخې ته د خبرې سره خبره جوړه شي، یا د خبرې نه خبره جوړه شي، نو یو فایده مې تاسو ته ذکر کړه چې عبدالله بن عباس رضی الله عنهما چې به د جمعرات د ورځې نوم واورېدو نو په ژړا به شو، ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه تکلیف هغه به ورته رایاد شوی، د دې ورځې نه په هغه باندې تکلیف زیات شوی او بیا په دې بل هفته کې وفات شوی. نو د جمعې په دې مبارکه شپه باندې زموږ درس د امام بخاري رحمه الله په کتاب الرقاق کې هغه خبرې چې هغې سره زړونه نرمیږي، او هغه خبرې چې هغې سره د مؤمن د الله نه یره پیدا کیږي، او هغه خبرې چې د هغې په اورېدو سره یو سړی د ګناهونو نه ځان بچ کوي او د عبادت شوق یې په زړه کې پیدا کیږي، د الله د بندګۍ شوق یې پیدا کیږي. او که چېرته زما امید ده انشاءالله دې سه به مونږ کې څوک نه حکوي او دا خبرې په تا اثر نه کوي کنه، او دا خبرې ستا په جون کې تبدیلی نه راولي، نو د دې نه اخوا نورې خبرې مونږ ته نه دي معلومې چې هغه تا ته وکړو چې هغې سره ستا زړه نرم شي او هغې سره ستا توجه د الله طرف ته شي. مونږ ته بله طریقه بیا نه ده معلوم. نو که په دې خبرو په تا کې څه فرق نه راځي او اثر د باندې نه کوي، بیا د خپل ایمان مراجعه وکړه، ځان له به کینې او سوچ به وکړي چې ته د ایمان په کومه مرتبه کې چې دا قسمه خبرې په تا باندې اثر نه کوي. موږ باب شروع کړی و، باب صفت الجنه والنار، د جنت او د جهنم حال بیانېدو، او د جهنم او د جنتیانو حال، د جهنمیانو او د جنتیانو حال بیانېدو. دې دپاره چې یو مؤمن کوشش شروع کړي چې ځان په جنتیانو کې کی، او کوشش شروع کړي چې ځان بچ کړي د جهنمیانو نه. او هر سړي ته میلاویږي هغه څه چې څه کوي. وما ربک بظلام للعبید، او ستا رب ګوره چا سره ظلم نه کوي، ګوره زرب برابر ظلم الله چا سره نه کوي. ها رحم او کرم یې ډېر پراخه دي، تا به کړي لږ صحیح او در به کېدله ډېر څه، خو چې لږ څه خو دې کړي کنه. نو که څوک جهنم ته ځي د الله په عدل او په انصاف سره به ځي، او که څوک جنت ته ځي نو د الله په رحم او کرم سره به ځي. او که چېرته رب العالمین دا ټول مخلوق جهنم ته ورواچي کنه، بیا به هم الله ظلم نه کړي. خو چې څوک هم جهنم ته ځي نو فلا یلومن الا نفسه، دې خپل ځان ملامته کوي، بل څوک نشي ملامته کول. اوس یو سړی جهنم ته ځي، الله ملامته کولی شي؟ په څه کې ملامته کوي؟ ته په څه کې خپل رب ملامته کوي؟ که ته دا وایې چې کتاب نو آسماني، نو ښه واضح ده ته رالېږلی دی، یو نو ډېر ښه کتابونه راغلي دي،
داغی د دا وضاحت پر پیغمبر نو دنیا پیغمبران را گئی دی نبیا پیغمبران چی مڑا شو تیو سک بینول والنو پا ہر زمانے کے پا ہر زکی حق پرس علماء شتی دین بیان کردی دی تیو وسائل نشتی نو دا ہر وقت مناسب وسائل اللہ دا خلق لور کردی دی دا ہر وقت مناسب دا وقت سر مناسب وسائل اس کے سک پخانے وقت یادی چیر دن نسل کالمخ کی دن نسل کالمخ کی دا خلق دا پار دا وسائل مناسب اگوی پا دا وسائل سر حق لٹولی شو او په دغه وسایلو سره غوی دین زده کولای شو که کوشش کړي و د نن نسل کاله مخکې به د وسایلو کمیو که د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د وسایلو کمیو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې بیا هم صحابه کرامو دومره اوچته مرتبه حاصله کړه سره د دومره کم وسایلو او موتا په 2022 کال کې 1433 کال کې په دې دومره وسایلو کې موتا نہ دین از دکھو نہ رب کی دینداری رہ لینا منگ بس عذر بیان و اللہ تھا تا اللہ بس کی ملامت کی خواہ نو تب بولی پیغمبر ملامت کی دا قیامت پورس اگو تا ٹکے ٹکے بیان کرے تھی تسوی چیزا با علماء ملامت کما علماء کو ہر دور کی پا ہر وقت کی خپل کوشش کرے دی. نو چی سوکم جہنم تزید اللہ پا عدل و پا انصاف سر بسی او چی سوک جنت تزی دا اللہ پا رحم بزی او دا یو سبب لٹاولے دے کوششی کردے دے اگر کدا کوشش دا جنت پا مقابلے کی کمزور ہے دے او بیام کوششی کردے دے لیکن قرآن کی زیب بزی راجی تاسو جنت تننو تیولی بیما کن تم تعملون جا کہ تاسو با عمل کو اگر کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دا عمل دا دغی لائق ندے کو عملی کردے دے مستارب گورے چاس رزولم نکے کتا داوے چیز جنت تلاڑ شم پا ہوا نو دانے کی دا تبیہ پہ یو سوچ کی پروت یا واقع سوچ سے دے یعنی زمچ دا بینولو نے دے باطل خبری دا دا بینولو نے دے سڑے با دا پورے خان دی وی بچی لیونے شوی دے دیماغی گڑ وٹ شوی دی وی جنت تا پس زم پا ہوا زم راش خلقو سنگ قربانیانی ورکڑی دی تا تاریخ خوچت کا او زمان پا دی وقت او تمالا پا حوازی جنت تا جہنم نا وچ پوچھے که بچ کے دل گواڑی نو دام ستا غلط سوچ دے وچ پوچھے سکنے بچ کی کوشش او کی دا گئی نا دا بچ کی دو اللہ والا توفیق ور کی نو دے بچ حال دا جہنمیانو دا جنتیانو چی بینی دا دی دا پارا بینی چی اے مسلمان کوشش او که چیزان پا جنتیانو کشمار کی و کوشش او که چیزان دا جہنمیانو دا حال نا بچ کی یہ ہر سن سخو گواڑی کن لکا کوزتا استداؤے ما چی دیسی ہوری نہ کو اللہ تب سوال کو اللہ با پیسی را کئی رزق برا کئی موتا با کورونو کی پروز رازا طول برا پوری خان دی طول برا پوری خان دی چرا دل سی چل شوئے لیو نہیں شوئے دیکھ وی رازی کور کی با پروز بچو سراو خزو سراو رزق برا زی پیسی برا زی دوم رو خیاری تب دی باب کی او چې کله د جنت او د جهنم خبر راشي د دینداری بیا صرف نیکانو تر دعاګانو درخواستونه کې بیا صرف ټک خطا مونځ ته یې ډډه لګولې ده هغه مونځ دیم ښکاره دی چې هغه په څه طریقه یې هغې ترې بیا ډډه لګولې ده یې وړي کوندې کې عمل ته به یې ډډه بیا لګولي دلته بیا عقل بند شي ښه عقل کار کوي خو دلته دې د خواهشاتو تابعداري کوي دلته تابعداري د خواهشاتو کوي یو سڑے پا رزق پسی دیری منڈوی ولی وی کدا رزق نی مرما دیسے ہوئی کنا ہو آیا دے دمر گٹی چی دے مرگ نبی بچی نا دا قوازی پا خلا خبر دے وی کدا رزق نی نوزے مرما خلی گیا دے زتا تا داوی کدا دینداری نی کنا نزل دی مری ایمان دی مری دیو سڑی زل مر شو ایمانی مر شو رزق خدیر دی یو سڑے ایمانی برابر دے زڑے برابر دے مڑ شو دو دنیا نا لڑ زکا چی وگے ہو ستاوانی ہو کو وقتی طور سخت ہے تیرہ کڑ لگا ہون تکی سخت ہو تیرہ شو ہمیشہ جون خیستہ شو مالا دا خبگان و افسوس و غصب آگا زکی رہشی چی کل دا دنیا پا بارکی اخیار سڑے دا دین پا باب کی دزان نقم اقل جوڑ کی دارالا سخت غصرہ ہو دی چیرے دنیا پا باب کے سم اخیار دے
چیر دین مسئلے لرائشی دے بیسی بے دواگانو درخواستو نا بکے او بیا بس صرف چیرے یو منزت بے ڈڑے لگے ولی امونزیم گڑ وڑی دا اللہ نے یہ رب پکار تھا خبر امیدہ کولے چی جنتیان کا جنت تزی جہنمیان کا جہنم تزی نگو رے اللہ رب العزت چا سر ظلم نکے گو رے زرب برابر ظلم اللہ چا سر نکے اکثر حدیثوں نے دے باب کے منگ بین کڑی ہوئی اسو پاتی راگا بنن بین کو انشاءاللہ دڑی نشنا روایت تے دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ دے روڑے دے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی یجمع اللہ الناس یوم القیامة اللہ با دا قیامت پورز دا طول خلق را جمع کی دا طول او صرف انسانان ننو پیریانو ملائکم نساروی او زناورو دا طول با اللہ را جمع کی ذکر اللہ دا گوری زبارے کوئی یوم یجمعکم لیوم الجمع پا گوری چا اللہ بتا سورا جمع کی درا جمع کی دو رزی تا نو پا دا گوری زبارے تو خلق را جمع کی گیا اللہ چا او تو خلق بودری گیا اللہ چا فیقولون نو دا خلق بداوئی قیمت بورز دا دیر اگدو رز دا پنزوز رکال ورز دا خوراک نیشتی اسخاک نیشتی نور دا میل پا فاصله کی دا خلق با خلو کی دوب دی دا عمال و مطابق نو دا خلق با تنگ شی صرف پا دی ایرپورٹ کی چه سڑے انتظار کی چاہتی او نیمہ گھنٹا سمرا تنگ شی حالانکہ خیلی سی لگی دلی که خوراک عرصی سم خیال لجی پنزوز رکال سڑے ولاڑی ولاڑ دیتی چه زمان بارکی فیصلو شی یا دا جنت و یا دا جہنم نو دا خلق با ولاری دوی با تنش دوی با خپل منز که مشورو کی دا خلق لو استشفعنا علی ربنا حتی یوریحنا من مکاننا کچر تا دیسی سا طریقه جوڑکو اللہ تا سپارشکو چیر دیزینام دمکی یعنی بعضو روایتونو که دیسی رازی او آثارو کی وی دا دا باز باوی دا مجرمان وی اللہ دی منگ جہنم تا بوزو خوشی دی زینا بچو یعنی دوی تا دا جہنم اگا تکلیف دا دی زینا تکلیف نا کم خکاری نو تا اندازو لگو چی سمرلوی تکلیف بی دا تکلیف دا عرض محشر دے خو دا یاد کئی چی پا دیو رز اللہ مؤمنان او نیکان بندگان دا دک سختی نا بچ ساتی او دا رز با پاوی بنا دیر مختصر تیری گی دیر لندہ پاوی بانی تیری سمر چستا اعمال خی دمر دا غورس بتا بانی لندہ تیری او دمر بتا پر آہا تکی نو دا خلق بتنگش یو بل سر بمشورو کیوی رازی چی ستریق جوڑ کو چی اللہ تا دا خبر ورسی و سپارشو سی چی اللہ حساب کتاب شوری کیو دی زینا منگ دا مشور سپیسلہ کوشی کنا کم وقت پوری بدلتا ولاد و باغ و رسول خبری دا اللہ سر نیشی کولے مسئلہ داد یعنی دا سی سخت و رسول دا چی دا جرعت پچاکی نیشتی چی دا اللہ سر خبری ہوکی یوم یقوم الروح والملائکت صفا اللہ وی باغ و رسول با ملائک او روح یعنی جبریل علیہ السلام دا طول با صف کی ولا ہے لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن خبری باپ آغا ورز دا ملائکم نیشی کولا چی سو پوری رحمن اجازت نہیں ورکر نو عام خلق بس خبری ہوکی دا اللہ پا محکی وزکا اللہ بزی کوئی وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا اللہ باپ آغا ورز با در رحمان ذات پا مخ که در وزونه طول غلی شی صرف در ساغ استو آواز و بتابندی لیکی نسوک بخبری نیشی کوله در حیبت نده اللہ سره او در سختی در اس مشوره با دیو که نو مشوره با پا دیره شی چی یره آدم علیه سلام پسی شو آدم علیه سلام پسی بلار شو او چه تینسان دی در اللہ محبوب بنده دی فیعتون آدم دوی برای شی پا آدم علیه سلام پسی فیقولون ناغت بوی انت اللذی خلقک اللہ بیدیه تا آغا انسانی چا اللہ بخبرو لسنو پیدا کرے آدم علیہ السلام آغا انسان دی چا اللہ بخبرو لسنو پیدا کرے
دا نور انسانان دا اللہ پا امر سر طول پیدا شیوی تی هرچی آدم علیہ السلام دا اللہ پا خپل لحسونو پیدا کرده دا جوڑ کرده تی ونفخ کفیه من روحی او اللہ بیا پتاکی دا آغا ساگانو نسا واچولا چی کمی ساگانی اللہ پیدا کرده وعمر الملائکة فسجدو لک او بیا اللہ ملائکو تا عمرو کو تا تا سجده لگو لیوا یعنی تا معمولی سوکھو نہیں اس دی تا گورا اللہ بقبلو لسونو پیدا کرده نو روحی بکی ورواد چولا نو ملائکو تاوی چی دتا سجده لگو دا معمولی انسان دی نا لو انسان دی فاشفع لنا عند ربنا تا دیسی کارو که چی زمان دا پارا اللہ تا سپارشو یو روایت که رازی چی دوی با هر یو پیغمبر تا دا خبرم که چی تا نئی نی دا پا مون بانی سمر سخت تا نو اللہ تا ہوئی چی دا حساب کتاب شروع که دا سخت زمان ختمش نو دے باوتوی چی لستو هناکم زا پزان بانی دا گی طاقت نئی نما چی زا اللہ تا سپارشو که یہ روایت کی رضی ہوئی دے بو چی زمان دا خپل نفس سر غم دے نفسی نفسی ویذکر خطیعتہو و خپل اگر لغزش او خطا برا یادکی چی اللہ ارتویلو دے ونی تا منیج دے کی گو دے نیج دے شے دا نیکان بندگان دا اللہ سمر اوچت خلقی یعنی دا دن دا غیو لغزش او خطا شوی دا واللہ ارتا ماب کردی دا اعلانی ہوتا کردی جدا تا ماب تا او دا تا دا قیامت پا ورزو میاد دا او زمان تانا دو رزی دو رز خبرت کوما سمرنا فرمانیانی کی منگ دا سر یاد نساتو منگ دا سیزان سپاش مارا لیت کسی تا دوام چی نن دی سمر گناونا کردی جی تا تا با یادوم نی زکا چی تا دی غم نی راگسته چی دا گنا ما تبا کئی تا دی غم نی راگسته و کسی تانا دا تا پوسو کم چی نن دی سمر روپی بیلی لی جی تا نن نه تا مال دا دی کال ریکارڈوم را کولیش زکی چی تا سر دا دی غم دے روپی بیلل دا زمان تاوان دے چی غمی دے در سر تا مال غٹ ریکارڈ کی دی شی ریجسٹر دا سرم پا کمرہ کی پرو تھی او دا دی دیرو کلونو حساب کتاب تالی کلی دغشان نیکان بندگان دا اللہ اگوی دا گناہون نئی رئی داو تا یادی یاد و تا بدی زکا چی غمی ور سر چی اللہ برا تا دا ماب کیاو کنا نبا مخی یادی اس داو گورا یعنی آدم علیہ السلام اولنی انسان دی او دی تو گورا اخیری ورز قیامت چاکی تا اخیرت ورز ویلے کی گی باق ورز و تا مخفل خطا یادات او سمر وقت منز کی تیر شد او دا کس سوک دی دی تمو گوری این دی تمو گوری چی آغی انسان چی اللہ بقبول اللہ سنو پیدا کردی ورسلی خبری کردی دی جنت تن نوتی دی ملائک ورط سجده لگولی دی دی انسانانو نکه دی پلار دی دا غی دا حال دی زوی نیشم اقبلا خطاب را یاد کی ویقول اتو نوحا لار شیب نوح علیہ السلام پس اول رسول بعثه اللہ اولا نی پیغمبر دی چی اللہ را لگلی دی زمکو والت دلتا دا مسئلہ واضح شو دا قرآن نم واضح کی گئے سو سو زیونو کی بین شیم دے چاولنے پیغمبر از مکیتا قصوب دے نوح علیہ السلام دے آدم علیہ السلام نبی دے دلتا یہ اشکال زلط رازی چلک آدم علیہ السلام ہم دے بعض علماء نور پیغمبرانو ذکر کئی دے نوح علیہ السلام نمخ کی وی دا ثابیت تی تاریخ کی چی دا نوح علیہ السلام نمخ کی را گلی دی نو سنگ نوح علیہ السلام اولنے پیغمبر شو پیغمبران را گری دی یا انبیاء را گری دی نو سنگ دی اولنے کشو جواب دا گی یو خدا دی چی دی پیغمبر دی وقا انبیاء دی یعنی دی تا یو مستقل شریعت وحی شویدنی بل خیست جواب آگا دا دی چی اولنے پیغمبر چی اللہ کافرانو ترا لگلے دی اگر نوح علیہ السلام دی زکر چی ردد قوم نمخ کی پا دنیا کی شرک و کفر دانو ناغ نور پیغمبران کا انبیاء دی اگر اگلی دی ناغوی دی سی خلکو تر اگلی دی چی اگر داغوی خبر منی او پا توحید باندی دی ہرچی نوح علیہ السلام دی نو اولنی پیغمبر اللہ نافرمان خلکو تر علی گلی دی نو با دی سر در طول خبری را جمع شو دوی بلار چی پا نوح علیہ السلام پسی
او هغه ته هم دکه خبره وکړي چې تا ولنی پیغمبر الله را لېږلی ته په دې سخت دې سختې ته نه ګورې چې دا موږ په کومه سخته کې پراته یو. الله ته ووایه چې دا د دې زینا د دې ورځې نه موږ دمه کې نو هغه به ورته وي لستو هناکم زه په دې کار باندې طاقت نه لرم. ویذکرو خطیئته خپل یو خطا او لغزش به رایاد کړي هغه الله ته یې چې ویلي وو چې یا الله زما زوی ان ابنی من اهلی زما زوی یا الله. الله ورته وي نوح ستا زوی خو نه دی او کافر دی چې کافر شو نو ستا په اهل کې نه دی او ما نه ګورې تپوس د هغه څه مه کوه چې تا ته پته نه وي ګورې داریکی وی قال ربی انی اعوذ بک ان اسالک ما لیس لی به یا الله تا پورې پناه نیسم د دې سې کار نه چې زه تا نه تپوس کوم د دې سې چې ما سره علم اوس دته دا خبره م یاده ده دې خبرې یې راغستې دی چې ما سره به کیږي سه الله اکبر او زما اوستا ژوند په نافرمانیانو کې تیریږي که چېرته موږ دا سوچ کړی چې زما اوستا انجام به سره وځي دا سا چې زما و تا نه وځي په څه حال به وځي د الله ته چې مخامخ کیږو څنګه به مخامخ کیږو داسې ډاډه ژوند موږ تېرو داسې ډاډه او بیا چې ګیرې پرېښودي او پینسې د ګیټو نه بره ساتي دی خو دته که دې چېرته نصیحت وکړو نو ځان له دې مسله وکته ځکه چې هغه دین ټول په دوه درې خبرو کې را ټینګ کړی دی وایي دغه دین دی او موږ یې کوو دین کې نور صحیح مړه بس دا وایي دین کې نور صحیح دا دین کې دیسې په دوه درې کارونو کې را ټولېدی خو مزې وایي موږ ټولو به شروع کړی او دغه دوه درې کارونه الحمدلله موږ ټول کوو اکثر یې کوو نو بیا ضرورت څه دی چې دا قرآن بیانوو دا حدیثونه بیانوو او دا دینداري نوره کوو څه ضرورت خو هر څه سیټ ته کېده او ګیره میشتي او پینسې ګیټونه بره دي پکې ټک خطا مونځ هم کومه دې سره به څو خبره وکړي دا کوم اوچت انسان د یریږي چې د یو خبره ما تباه نه کړي نو وایي زه دا کار نشم کولی ویقول اتو ابراهیم دی به وایي لاړ شي په ابراهیم علیه السلام پسې الذي اتخذه الله خلیلا دا هغه انسان دی چې الله د ده نه خلیل جوړ کړی و او د دې محبت مرتبې درجې د ټولو نه اوچته مرتبه هغه د خلت ته چې ته یو انسان خلیل وګرځې خلیل هغه دوست ته ویلی کیږي چې د هغه سره خالص محبت کیږي دا اعلا مرتبه ده او رب العالمین دا انسان خپل دوست ګرځولی دی واتخذ الله ابراهیم خلیلا او الله نیولې د ابراهیم علیه السلام لره ملګری او چې الله یې ملګری ونیسي دی هم د قیامت پورې زیریږي څه عجیبه تقوادار خلک دي ده یعنی الله قرآن کې وایي دا زما ملګری دی خو دغه ملګری دی هم د قیامت پورې زیریږي د الله او چې پته یې نه د جنت لګي نه د جهنم لګي نه د آخرې خاتمې لګي نه پته د قبر د حالاتو لګي او هغه دې ډاډه نه شي دا سړی د الله دوست او اسې ګورې څوک د الله دوست نه جوړیږي دی ولې د الله دوست دی د دې سیرت کې څه توصیت ده د الله دپاره ډېرې قربانیانې ورکړې چې د هغه پیغمبر ټولو پیغمبرانو قربانۍ ډېرې ورکړي خو په ده باندې څه ناشنا امتحانونه راغلي چې ناشنا امتحانونه په ده باندې راغلي چې الله دوست وګرځو دوی به پسې ورشي چې ته د الله دوست یې ته د حالاتو ته نه ګورې الله ته ووایه چې موږ د دې ورځې نه دمه کړي د دې وخت نه هم دمه کړي او دا حساب کتاب شروع کړي یعنې سبحان الله دومره سخت ډېره شوې ده چې دوی حساب کتاب غواړي او دا ښه یقیني ټولو ته پته ده چې په حساب کتاب کې یا جنت دی یا جهنم دی خو غواړي چې شروع شي خو چې دې سختي نه اوس دمه شو نو هغه به ورته وایي چې لستو هناکم زه ځان باندې د دې کار طاقت نه لرم او نه طاقت وینم ویذکرو خطیئته خپل لغزش به رایاد کړي
اگر دری خبری بدے رہے دی حالانکہ اگر دروغ ہم نہ ہو اگر تا معارض ہوئی لیکی گی یعنی خبر دی سے کول چی مخامق سڑے تی بل مطلب والی اس تا بل مطلب ہی خدا خو اچت خلق تی نیکان پیغمبران یو آگا اگر بادشاہ تی چویلے ہوئی دا سارا زمان خور دا ابی بیو تخبل ہے دکڑے گنا زمان خور دا خور ہوا پا دین کی خور دکڑ یو آگا قوم تی چویلے ہوئی زبی ماری اما نو انسان کی خوار وقت سنسے کمی زیادتے کو بدن کی یو دا چیو دا دی مشر دا کار کڑے دی ناگوی تی مراد مشر بوی تو آگست او سبحان اللہ یعنی دا خبری چی اگر کمی کڑی دا خپل ذات تا پاریم نیدی کڑی کنی چا دا پاری کڑی دا اللہ دا پاری کڑی بیا پی میری کی یعنی دیتا ہو سکور دا دا چرا سوم خبری کڑی دا دا قوم سلی چرا کم دشمنی دا دا حالات چی پر اگر دے بیا میری گی بزام باندی ویزہ دا کار نیشم کولے ویقول اتو موسیٰ لارش موسیٰ علیہ السلام پس اللذی کلمہ اللہ دا آگا انسان دے چا اللہ اس رب برائی راست خبری کری تھی وکلم اللہ موسیٰ تکلیمہ اللہ ما خبری کری دا موسیٰ علیہ السلام سر خبری او سن اشنا انسانو نن دے سہر منزکی ما دا سورت طاہا تلاوت کو نو دگا آیت تا می دیر سوچ لاد او بیا ورستم چی کور تلالم یعنی دگا آیت می زلکی ریسے پروتو چی رسا ناشنا انسانو اللہ وی وَاسْطَنَعْتُ كَلِي نَفْسِي اللہ وی اے موسیٰ تا گورے ما دا زند پار غورا کڑے او دا زند پار مو پیدا کڑے یہ دا بسو کی چی رب العالمین و تدیسی ہوئی او عرش والا تدا خبر اکی نو موسیٰ علیہ السلام دا اللہ سر خبری کری تھی اس خبری پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام ام کری دا اللہ سر آدم علیہ السلام ام کری نور پیغمبران دیسیم کی دیش چمک پہ علم کی نہیں او خبری کری خدا اگر پیغمبر دے چی دے مشہور دے پا دے بہن دے دیری کری دی دا وقت پا وقت دا اللہ سر خبری کری دی وقت پوخی خبری کری او ذکر دیتا پا بارے کے دیر بیا دا اسرائیلی روایتو کم رازی او مسند روایتو کم رازی چا اللہ تے دووی اللہ تے دووی اللہ ذکر چالتا ہے دا خبری دا اللہ سر اگر دیری شوی تھی او سڑیو چی دا پا دنیا کی دا اللہ سر دوم را خبری کری خود دے خود آگر سر دا خبرو عدد تے گا نا ندے عدد عدد تے گا نا نو پکار دا جدے او خداڑا ورش اللہ تو جا سپارشو کردے یا سپارشو کی چیئے اللہ دے خلقو دا حساب کتاب شروع نو دے بموی لستو ہوناکم دا کرزم پا وسکی دا جی او پا نور رویتونے کی دیسیم رہی چی ہر یو پیغمبر بدا ہوئی چی نن زمان رب دوم را غسکی دے او دوم را غزب کی دے چی نمخ کی چرت دوم را غزب کی او نب پر آروان وقت کی دوم را پا غزب کی نو منگ طاقت نلرو چی لاغس را خبرو کو وَاِذْكُرُ خَطِئَتَهُ نو دے بم خپلا اگر غلطی او لغزش رہت کی اگر قبطی چیز دے دلاسا مرشے ہو سن اشنا نیکان خلق تی حالانکہ ادھا خود قتل ارادم نو ارادے ہو دا قتل نا دوے ما اللہ خصبا قرآن کیوری وی موسیٰ علیہ السلام دعا وقتی چی اللہ دا کار رہتا اوبخا وی موت اوبخ ماب کرد اللہ اوبخ آغا انسان چی اللہ ماب کرے دے آغا انسان چی قتل ارادتن ندے کرے آغا ماغا غلطی رہے دے یا روی تا سنکا اللہ را انتا پوسو کی چی ولی او منگ سر مخ کی خبر تیر شو چی ہاں چی ولی اللہ چا تموی کنے دے تباو برباد دے دا زن سر ولی کا چی قیامت پا ورز اللہ چا تموی کنے ولی نو پوش چی دا سڑے لار ختم شو دکہ چی دا ولی جواب دائی سوکنی شور کولا اللہ اسی یو گناہ تا تبا یادی کنن دکڑی و ذہن کی دی چی دک گناہ تا تا اللہ رہے دکی دا چی دینن کڑی دا یا پرون دشپی دکڑی دا او تا تا اللہ وی اولی تسے سویلے شی سجواب سبانا
چې د خلاصي لار د تیښتې لار سشتي نشتی زکه مخکې حدیث تیر شو من نوقش الحساب عذب. پیغمبر صلی الله علیه وسلم عائشې الله چې د چا سره په حساب کې چیر چاړ شروع کو کنه دا سړی یقینا جهنمی دی. دا پیغمبران هم د دقې نه یېرېږي چې الله راته دا ونه وایي چې ولې نه دی وایي چې بای زه خو دا کار نشم کولی. ویقول اتو عیسی علیه السلام لاړ شئ په عیسی علیه السلام پسې. نور روایتونو کې راځي وایي دا ورته وایي چې لاړ شئ عیسی علیه السلام پسې دی الله بغیر د پلار نه پیدا کړی دی. دا ډېر اوچت بندې دی د الله. خلق بلاړ شي په هغه پسې ورته به وایي چې ته دې حالاتو ته نه ګورې الله ته سپارش وکړه چې د حساب کتاب شروع شي د دې ورځې د دې سختې نه په امن او امان کې شو. هغه به ورته وایي لستو هناکم زه په ځان باندې د دې کار وس نه لرمه او نه وینمه نه کولی شمه. دلته دا نه دي ذکر کړي چې دسه خطا رایاده کړی دي روایت کې نشتی خو نور روایتونو کې دا وسره شتي چې ویذکرو خطیئته او دې مو خپل یو خبر رہے دی کینو دې سره رہے دی ها دغه زی پورې ستا خبره صحیح ده. وینا ده کړې ده یعنی دغه قوم تر توحید دعوت ورکړې خو چې تقوا ته ګوره یو دینداری ته. نور روایتونو کې وضاحت دې سره ځي هغه په دې یره کې دی چې دې خلکو زما بندگی کړې ده سنه الله یې په دغې کې راونیسي حالانکه الله یې په دې کې نه رانیسي. دو داسې ګناه شتي دو خو سپا ویلي چې قوم د الله بندگی کوي قوم د ده بندگی کړې ده د ده د مرګ نه بعد یې کړې خو دې په دې یره کې دی که الله یې په دې کې راونیسي. داسې اوچت خلک ویقول اتو محمد صلی الله علیه وسلم لار شي په محمد صلی الله علیه وسلم بس فقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر. دا انسان دی چې الله د ده راتلونکي او تیر شوي خطاګانې لغزشونه ټول معاف کړي دي. صفا ستره انسان دی یو اعلی ترین انسان دی په ده پسې ورشي او په ده باندې د نبوت دروازه هم ختمه شوې ده بنده شوې. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فیعتونی پا ما پسی برایشی خلق یہ روایت کی رازی چھے ما تبا خلق دا خبرو کی زبطن چھے انا لہا زیکا ولیشم زیکو فاستعذنو علی ربی نزبو دا اللہ نے اجازت وغوار چھے اللہ اجازت تے خبرو کم فاذا رأیتو نزبا اللہ وینما. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویزبا اللہ وینما وقعت ساجدا نو سنگی چی وینم نو بسیجدہ با پریوزا چی اللہ وینما خاما نو چی اخپل رب وینما نو زو بسیجدہ کی پریوزا فیدعونی ما شاء اللہ نو اللہ ما پریدی سمر چی اللہ واری یعنی زو بسیجدہ پروت ما اللہ را تسنوائی چی یعنی سر رو چد کدار را تنوائی او پروت ام او پروت ام. یہ روایت کی رازی ہوئی دا اللہ دیسے حمدون بزب بیان کم چیو ناشنا حمدون و پما بندی را کولا ہوشی پس اجدے کے طول دا اللہ حمد زکی چی ہوئی لی دو زکی چی دا قصر خبری کول معمولی خبر نا پتنیش تی چی اجازت براکے او کن براکے نو حمد بیانوا بیانوا او ناشنا اگدس اجدہ بھائی کنا ناشنا اگدس اجدہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بپروتی بدیس اجدہ پروت بیا بوتر اللہ نے طرف ناوازو شی ارفع رأس اکسر اچھت کا سل تعطا کسا غواری وی غواری در بیکو وقل یسمع او کسا خبر کے وی کا وابی ورو وشفع تشفع او کدھا چا سفارش کین وی کا سفارش بدل قبول کو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فارفع رأسی زب سر اچھت کا دیسی کی گورا دا خبر یاد کی چی پیغمبر دا اللہ دا اجازت نا بغیر دا سجدی نا سر امنی شروع چتا ہو رہے رد دے پا خلکو بانی جسوک پیغمبر تا چگے ہوئی چی منگ دا قیامت پا روز دا سختو نا بچ کا اکم پیغمبر تا چگے ہوئی اگر پیغمبر پا خبر دا اللہ یو بندہ دے
او پیغمبر د الله د اجازت نه بغیر سنی شکول انت سن پیغمبر ته وجدا کارو کا الله تو اختیار ټول د چا سره دی د الله سره وی پیغمبر پر علی سپارش کی منما د پیغمبر سپارش کې غوړ ډیره خبره ده خدا سپارش هغه ګوره د الله د اجازت نه بغیر نشي کولی نو ته څنګه ډایرکټ پیغمبر نه غواړې ته د الله نه غواړې یا الله د پیغمبر سپارش راته نصیب کا ځکه چې سپارش شفاعت ټول د هغه په لاس کې نو چې لچا په لاس کې د خدا غنه غواړې دا بعض وی چې الله اوس پیغمبر له څه شی ورکړی دی او زه یې ته وغواړم دې کیسې دي الله پیغمبر له شفاعت نه دی ورکړی تاسو وایې ورکړی دی که نه یو سړی ته غواړې دي کیسې دي تاسو به دې څه جواب ورکوئ مفتیانو پیغمبر سره شفاعت شتي که نشتي نو که زه یې ته غواړم ولې ناروا ده منم دا ټولې خبرې چې د الله اجازت پکار دی او د الله رضا پکار دی او دې لپاره به دلایل بیانوي او که یو سړی تا سره دا خبره د دلایلو طرف ته ځي نه عقلي ته پړ کې عقلم به څنګه پړ کې نه نو هغوی عمل ما کړی دی او د پیغمبر نه غواړم چې رالې وکړي یا به څه وته دا خو ته پیغمبر نه اوري دا سړی تا سره دلیل نه منه او تا ته دلیل کوم ځای کې معلوم دی که زه تا راګیره کوم چې کوم ځای کې دي چې د الله د اجازت نه بغیر سپارش نه کیږي او کوم ځای کې داري چې پیغمبر نه اوري هر ځای کې خو هر ټیم کې سړی ته هر مسله خو نه یاد او دا سړی ته عقلن راګیرول غواړي نو څنګه به راګیرې تا ته وي پیغمبر له الله سپارش ورکړی زه ته غواړم ته مسله منه کي نی دې ورکړی سپارش تاسو ټولې هغه خبرې کوئ چې تاسو وایي دا شرک دی هغه دا شرک نه مني هغه وایي دا شرک نه دی او زه کړی ته دا وایم صرف په دې کار نه کیږي چې ته داسې دا مستا یو نصیحت شو هغه ته چې الله نه غواړم هغه وایي زه د الله نه هم غواړم او د ده نه هم غواړم الله ولا ورکړی نو چې الله ولا ورکړی دی نو ستا پکې څه کار دی زه ته غواړم دا ګوره دا یاده کوي صرف په دې کار نه کیږي چې ته زه موحد یم او زه سلفي یم او زه څوک یم والله داسې داسې خبرې به تره مخامخ شي چې د غوږونه دي لوګي وځي ځکه هر وخت علماو ته دعاګانې کوي دا زمونږ دا ملګري او دا موحدین چې داسې ډاډۍ که نه وایي هره مسله چې پیش که ځه نو دته پته دی چې موږ سره علما شتي هغه جواب کوي ګن ډېر اګیر کې درته وړه مسله کې ډېر دلته پوهېږي نو دوه خبرې مخې ته راځي یو د علماو قدر او دویم د علم د زیاتولو کوشش الله سره دی که نه دی الله پیغمبر له ورکړی که نه دی بس صحیح شو په دې کې څه تضاد شو وایي شفاعت ټول د الله سره دی دا خبره خو صحیح ده قرآن کې الله دغه پیغمبر له ورکړی که نه دی نو هغه وایي زه یې ته قیامت له غواړم د دې ډېر جوابونه کیدی شي وخت به رانه بیا ډېر ډېر ولګي یو دا یاد کا بس چې کوم سړی دا خبره کوي وایي هغه ماشوم چې د بلوغ نه مخکې مړ شي د مسلمان هغه بچی چې د بلوغ نه مخکې مړ شي دی به شفاعت کوي که نه به کوي نو به راځي چې ځو د دې ماشوم قبر ته ودرېږي او دته چغې وایي چې زموږ شفاعت وکړه بیا د سره نه مني راګیر شو که راګیر نه شو وی پیغمبر له الله شفاعت ورکړې زه ته غواړم خو دې ماشوم له الله شفاعت ورکړې که راشه غواړو دي او ملایکو له الله شفاعت نه دی ورکړې بیا خو راځي چې ملایکو ته چغې وو
اولی صرف په دې نیکانو کې پیغمبرانو ته شفاعت ملو شهید علما به نه کوي شفاعت علما به کوي شهیدان به کوي نو بس بیا خو شروع کار ځي کې چیغې وایه نه ماشوم ته م وایه ته راله شفاعت وکړه ملایکو ته م وایه ته شفاعت وکړه چېرته نیک سړی قبر ینیم شفاعت کو در سره نه مني نو چې دا در سره نه مني نو د ده په دې خبرو کې تضاد راغی ټکراو راغی یو ځکه وایي چې الله یې چاله ورکړي موږ یې ته غواړو بل ځکه ته هغه خلکو نه غواړي چاله الله ورکړی هلته یې ولې نه غواړي ځکه چې ده ته پته رسېږي ده چې الله ولا ورکړی دی خو زما دا غوښته د ده نه په دې ځي کې دا مله فایده نه راکوي دغه شان د پیغمبر نه شفاعت غوښته په دنیا کې هغه ته چیغې وهله او هغه مړلې او هغه ستا څه نه اوري دا هم بېفایدې دي بېفایدې هېڅ فایده ته له نظر کې نو غواړی د هغه چا نه چې د چا په لاس کې دا شفاعت الله یې موږ ته نصیب کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شفاعت ډېر اقسام دي دا ما د توحید په کتاب شرح چې کوله کتاب التوحید بای کې ما اقسام ذکر کړو د ټول نه لوی شفاعت چې الله پیغمبر له ورکړی دغه دا دي او دې شفاعت ته کوم نوم وایي المقام المحمود المقام المحمود او الشفاعة العظمى لوی سفارش او لوی شفاعت هغه داسې دی چې الله پیغمبر را ورکړی دا چا ته الله نه دی ورکړی دا شفاعت زموږ پیغمبر پورې خاص دی نو وایي زه به سر اوچت کړم فاحمد ربي بتحمید یعلمنی د الله حمدونه به وایم چې الله به راته وښایي یعنی وروسته به هم حمدونه وایي ثم اشفع نو بیا به زه شفاعت وکړم او الله تبوي چې الله حساب کتاب شروع کنو الله به حساب کتاب شروع کی په خپل به الله حساب کی او هر سړی به الله سره یوازې کیږي هر سړی به د الله سره یوازې کیږي وكلهم آتيه يوم القيامة فردا الله تاسو کې هر سړی به ما سره ورځ قیامت پر ورځ فردن فردن ملاقات کوي هر سړی یوازې دا ډېره ډېرې خبره ده کله په دنیا کې داسې لږ مشر تاته ده ووایي یا یو عالم ده ته ووایي یا دنیاوي څه ادارو کې مشر یې یا پلار یې یا تره یې سبا له وایي ما سره بیا یوازې میلاو شي څومره زموږ زړه کې یېرئ او دا زړه م د هغه وخت نه درځېږي چې یاله سبا له دا مشر ماته څه وي او اخر د دې څه مطلب شي چې یوازې ما سره میلاو شي څه چل خو دی مستعرب تا ته وایي وایي سبا له به یوازې ما سره میلاویږي هلته بیا ملاقات کوو نو ستا او زما د الله سره فردن ملاقات دی او د هر یو سره به الله په خپله خبرې کوي مخکې روایت تېر شو منځ کې به ترجمان نه وي بیا د هغې نه بعد د پیغمبر له چې الله کوم شفاعت ورکړی بای کې یو دام دی چې جهنمیانو دپاره شفاعت وکړي هغه چې هغه جهنم ته تلی دي چې روزي جنت ته دا یو قسم دی زه د شفاعت اقسام ټول نه ذکر کو وایي فیحد لی حدا الله به بیا ماته یو حد وښایي یعنی اندازه به الله ماته بیان کړي چې دومره خلک د جهنم نه راوباسه ثم اخرجهم من النار نو هغه خلک به د جهنم نه راوویستی شي وادخلهم الجنه او د پیغمبر په سفارش سره به چېرته لاړ شي جنت بیا به زه راشم فاقع ساجدا مثله او بیا به اقشن سجده ولګو دریم پیر څلورم پیر او هر سجدې نه بعد به الله ماته وایي وایي دومره خلک لاړ شي راوباسه حتى ما بقي في النار إلا من حبسه القرآن فجهنم كي بسرب آغا خلق باتي شي چه قرآن تللي ديالتا قرآن سنگ تللي نا نا آغا خلق چه قرآن ويلي دي چه همين شبه بجهنم كي نداوس قرآن تللي دي او شير كفر كده هو قرآن دا ويلي دي كده دی بوز پایتی شو نو با تو خلق رو ویستیش او تیرشیوی درس که ما دا خبر ذکر کرده و چی دا آخرینی خلق چی جهنم نروزی پس سحال که بروزی آغا تفصیل ذکر شو بیا بسنگ اللہ را تازه کی اغم ذکر شو
دا خبر یاد کی شفاعت پیغمبر بم کی ملائک بم کی علماء بم کی رشتین خلق بم کی شہیدان بم کی آغا بچی چی دا بلوغ نمخ کی مرشی پوڑو کوالی کی دو بم دا مور پلا دا پار شفاعت کی او دا طول شفاعتون چی ختم شی روایت کی دیس رازی روایت کی دیس رازی وی اللہ وی چی طول شفاعتون ختم شو والشفاعت او رحم دا رحمان ذات پاتی دے رب العالمین بدا جہنم نو یولوی مخلوق رو باسی او روایت کی دیس رئی سبحان اللہ دا نیکان خلق چکل دا اللہ دا خوان زی او دا جنت فیسلیوشی او جہنمیان جہنم تتری نو اللہ با دو تا آوازو کی چرا شے دوی بویا اللہ حاضری و سوکو ویلار شی جہنم تا کم مؤمنان چی تاسو سروو و تاسو پی جندل اگر طول دی جہنم نرو باسی دا با اللہ دی نیکان و خلکو تا ہوئی او دا یو فائدہ دی نیکان و خلکو سر دناستے پاستے و دا بوی سر تعلق ساتے اللہ با دی نیک بندے تا ویلار شی جہنم کی چی تا سمر خلق پی جنی اگر طول رو باس دے با لار شی و لار بشی و را بشی و لار بشی ببو چی اللہ نور نپی جن او پرون میو کتاب کتو پا ایک یو اثر میو کتو دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سن اشنا خبر کردی دا زلو پی سم خوشا لیشی ملگرو سرنا سنو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ دی ملگرو تا دا خبرو کرد وی اللہ چی بکم مہربانی پا دی خپلو بندگانو دا قیامت پورس کی دا گیس دا سر تا پوس مکو چاگا بسنگی دیر سخت ورز بی او دا اغا کریم رب دے چی بدی سخت کی اخبال بندگان اغای آوازی نپری چی دمرا کریم او مہربان رب دے زمانگ نا معمولی بانگ واری چی منگ او بخی خو مشکل موتا کی دے چی منگ اغا معمولی کارون ندے کردے چی موتا پی او بخی کین اغا قصت اوستان دا معلوم آگا یو کم سل کسانی چی وجیلو معلوم آتا کنا سلمی پیم پورا کو او بیالار دا توبی دا پار او منس کی مر شو اگر کیلی تو ان رسید او مرشو ملائک دا عذاب ملائک دا رحمت رالو عذاب والاوی دے دےو یا اگر کیلی تا نجدی دے دا کم کیلی نچی وطے دے رحمت والاوی نو یا اگر تا نجدی دے کم کیلی دا پار چی وطے دے خیر دوی منز کی جگڑا شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دوی چی لازمہ کناب کو ملائکو فیصلہ پسو کرا وی ازمہ کناب کو وی اللہ دے دے کم ازمکی لچی دے والروانو اللہ آگئی تاوی چی رانیج دے شا او اگر کمی نچی وطے اللہ آگئی تاوی وی انتا باعدی تلگ لری شا لیسی مہربان رب تی صرف پس لیکن سو چکا صرف پس چی دے سڑی رشتینی اراد کردی دے توبی دے ویستو روان تی نو چی کل ملائکو ازمکا ناب کرد آگا ازمکا کمی تا چی دے روانو آگا نیج دے پریوات او دا کمی زمکی نچی دے ہوتے ہو اگر لری ہو نو اللہ امرو کچی دے جنتی دے دے جنت تبوت لیشی دسی مہربان رب تے وہ پا دی ہر سکی کماو تا نبخلے کیو دا بزمو اس تا کوتا ہی دا غین بعد روایت روڑے دے دا عمران بن حسین رضی اللہ عنہما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یخرج قوم من النار بشفاعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم باز خلق با دا جہنم نرویستیشی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا شفاعت سرا فیدخلون الجنہ ندوی با جنت تننویستیشی یسمون الجہنمیین جنتیان با دوی تسوی جہنمیان دیسی روایت ما بین کردو کنو تیرشی جو ما بین شیو کنو دیسی روایت سو فائدی ما ذکر کردو اندا جہنمیان وطبا دیوی چی نعمت وطر آیت کی یو دا فائدی ذکر شیو بلا جہنمیان دا چی کم جنت تتری پا آخر رکی دوی با بی اللہ تاوی چی اللہ دا نوم زمانگنا لیرک ما درے ما خبر بلم ذکر کردی وا چی کل جنتیان وی چی دا جہنمیان رالو اللہ بوتو جہنمیان نا دا دی عتقائی من النار دا آگا ازاد کردی شی خلق تی چی ما دا ورن ازاد کردی تی حدیث ما خی تفصیل تیر شی دا غیر بعد دا حدیث سیدے دا بیان شوی دے او امام بخاری بیارا وڑے دے انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت تے ان ام حارثہ اتت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
د حارثه ابن سراقه رضی الله عنه مور راغلی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله زین کې قصه راغله ها او زوی سره سیل شو فغشی لگیدل او دغشی پتن لگیدل منو بین کڑی او اب تمک زین کی خمرائی لکی سکے چی زین کی ماسی لسی نوم ووڑی رو ووڑی مپورا دا حارثہ وی وقد حلک حارثت یوم بدر او حارثہ مرشیو دا بدر پورز اصابه غرب سهمن دا زیادت پا اگر روایت کی رو ذکر دلتا امام بخاری روایت بیارا وڑا و یو پن دیس غشی باندی لگی دلیو چی دا نامعلوم کسانو دا طرفنا اوز دا پتہ نیشتی چی دے دا کافرانو پا غشی لگی دلی دے او که دا مسلمانانو پا غشی مسلمانان دے اوبول لار او که دیش مسلمانانو دا سوچ کردی چی را کافران کسو اوبول را لیو او گزار دا غشی کردی دے لگی دلی اللہ عالم نو کل چی دا خلق واپس را لیو مدینی تا دا طول خلق ولاد اخفل اخفلوانو تا سوک پلار تاو سوک زوی تاو مور بچی تاو خز خاونت نو دا بودی بکیم ولادوا او دا دی نازمین زویو انتہائی نازمین زویو تنکی زوانو او زاری گده دیسی زوانانو مور لگلوی که اللہ چرت قبول کی خو ناشنا قصه دا کسر دا گوشو چی اوز دادا پتہ نلگی چی دے چاویشتے دے نو بازو صحابی کرام اخپل منز کے خبری کولی چی دے شہید ندے شہید خواگا چاہتو چی واضح دا کافر پلاس مرش نو دید آگا ملگرو نے تپوس کو وستاسو آگا ملگرے زماغ زوی حارثہ اکم زی کی دا گوتا خو مرلے مرلے ابی خوی گورا دا پتہ نلگی چی شہید دے ہو کنے دے نیو زوی او زوان زوی و اگر دیسی لار شی جی پتہ نہیں لگی جی شہید دے ہو کنے دے را لے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی جڑے لیو یا رسول اللہ قد علمت موقع حارثت من قلبی یا رسول اللہ خدت پتہ لے چی حارثت زمان پر زڑکی کم مقام لرو سم ربی زمانینو ماغو زمان دا زڑ سرو اگر دا گئی دا زڑ مناروا دا گئی زڑو زڑا بودی مور زوان زوی وستاسو اندازو لگو جی سم ربی مینو او بودی ناس تا دا غزوان زویتا دا فا ان کانا فی الجنت لم ابکی علیه و الا سوف ترا ما اصنا یا رسول اللہ کا جنت تا تلینو بیخو نجارن بیخو لے گلے منگ دا گیلو چی دے لارشی جنت او یا رسول اللہ دا باز ہوئی چی شہید شوئے ندے نو کچر تا دیسی یو جنت تا نی تلینو یا رسول اللہ تا بوین دا سی ویر بوکم چی تاریخ یاد ساتی یا ویر پکار دی پکار دی کنی دی اولی یو زوی او اگم جنت تلانر لار جہنم تی یا خوبی یا رسول اللہ توی نیز سکو دا خو سم غم دی دل تز سبر پا دی کم سید زوی لار خو خوشحال پا دیم چی جنت تلان نو ڈڑے بیدی تلگا اولی دا چی شفاعت پر علمو کی نو چا اللہ رہنا قبول کلوئے خبرت بل تربت نو بچے ملاڑا وغا بچے لار چر تلار جہنم تلار دا گورا مور چی موری دا بچی سر حدیث محبت کے خواہ چی ہر سدیوشی خوچی زمان دا بچے جہنم تا لارنش دا سوچ بکار ہے منگ سر سوچ دا دے چی یرا کہ ہر سی خوچی بچی تمی یخ ایسی لگے دلے اللہ پی جنی پیغمبر پی جنی مرد دا ورستانی خبری دی خوچی بچے میں اعلیٰ ترین سبق ہوئی او دس پن کاتنا چولی دس رخکل موٹری دے دا امزول پا منز کی پڑکی گی دے نازبینی دے دا پارا غٹ کور پریدم چیزا مر شمو دے شل کمری کوری او بیا دے دا بچو کوری او دا سوچ در آگستے نا دا سوچنو ورستانی دی اول سوچ دو کچی دا بچے استا دا جنت پلار روان دے کر جہنم پلار روان دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی ہے یا ام حارثہ اے دا حارث مور حبیل تی لیونی شوی کا اے لیونی شوی معنی دا چی یعنی اتکہ میں خبری کہ او دا اللہ پلار کی مر لے او دا اللہ پلار کی مر لے او کو شہید دے
أجنة واحدة هي ولد جنت يو جنت تس إنها جنان كثيرة جنت كي خدير مرتبيد يو دير جنتون دي وإنه في الفردوس الأعلى أو أستاذ وي مامولي جنت تنية تلعي جنة الفردوس تتلعي سخت خوشال جواغ بودي دا حاري سبور روا پش و کور تاو اغا جونی دقشان تیر کو پا دی خوشحالی چی زوی اللہ قبول کرے تھی او بید خوشحالی نوے چی سو خوال ورل ورتبه ہوئی حارسہ خوی پیغمبر ہوئی چی فردوس کی دی سنے کان خلکو دگا سو چت خلکو سپا اللہ مہین او سپا دی بچو مہین خلکو یعنی دمر خوشحالی چی او بچے پزوانی کی مرشو او دا خوشحالی دوی فردوس کی دی سور خوشحالی چی او دی غم تنگوری چی تچی پاتی شوی بی آوازی تب سکی بغیر دا زوینا تب دا جون سنگ تیرے او دا زرد توٹا چی تانا لالا او زکا حدیث کی بچی تاوی لکی گی ثمرتو فؤاد دا زرد میوا بچے دا زرد میوی او دا زرد توٹای دا چاچی بچی اگر تا پتا اندازے لگی او چی دی عمر کی دا سرین زوان بچے لڑ شنو زوان بچے مڑکی دا خوپری دا او رکی دا یعقوب علیہ السلام سترگی سپینی کڑی وی دا غمنا و بیدت عینا اللہوی دیر دیر غم او دیر دیر جڑا دا یعقوب علیہ السلام سترگی سپینی کڑی وی و بچی پسی دا غز سترگی سپینی شوی نو چیر دی مور بس حالو خو خوشحال پا دیو چی حارسہ کم جی کی دے حارسہ پا جنت کی دے دیس حدیث منگ سرمخ کی تیر شیدل تا منگ تفصیل ذکر کرو وقالا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرم کردی دا غدوتن فی سبیل اللہ او روحتن خیر من الدنیا وما فیها دا اللہ پا لار کی پا جہاد کی دا سحری لگ مزل یا دا مخامی لگ مزل دا مزل غردی دا دنیا نا و پا دنیا کی جسری دا غینا پورتی معمولی مزل دا اللہ پلار کی معمولی مزل دا اللہ پلار کی دنیا و ما فیها دا غی ارسن دا غی مزل پورتی نوچی سڑے پاکی مرش و پاکی وقت تیرش و پاکی زخمیش سب اچت نعمتون با اللہ دا خلق لہورکی ولقاب قوس احدکو او موضع قدم من الجنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی تاسو کی چیر چاس سر یو کمانی کمان اغشی چی بیوشتے کی قاب دنیولو اغزیتا ہوئی پارا بائی کی دیکھ خاص دنیوز ای کنا نو دا غینا تا کمان نیسی با بکی غشک دے ہوئے لی دگا معمولی زی نرے دا لاسی بی پروتی نیو دا دا معمولی زی او موضع قدم یا دوم رزی سوم رزی کی چستا قدم رزی اگم دیتا نجدی تقریبا نگا دا نیو دا زی او قدم یو بلتا نجدی دی خو معمولی زی دے کنڈی ایر دے معمولی زی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دم رزے چی پا جنت کی چاہتا ملاو شو خیر من الدنیا وما فیہا دقا معمولی زے دنیا و پا دنیا کی چی سری دا گینا گورا تھی نکا پا دی دنیا کی پتا سا تکلیپون او سختی تیری گی دا دینداری دلازا او مونگ بس سختی تیری کری مانا خواہ ایسی خبر اکو نو تا دا سوچ کو چی اللہ دل جنت تر کیا و آغا جنت چی دا گی دا دم را معمولی زے دنیا و دنیا کی چی سری دا گینا گورا تھی ولو أن امرأة من نساء أهل الجنة طلعت إلى الأرض أو كشرت دا آغا زنانون يو زنانة دي دنيا تاو دي زمك تراخ كارشي كمي زنانة جي جنتياني دي يا هوري دي پا جنت كي چالا پيدا كري جنتيانو لدي كشرت پا دوي كي يو زنانة دي دنيا تراخ كارشوا لأضاءت ما بينهما نو دا زمك يو دا اسمان پا منز كي جي سمرا فاصلة دا طول زي برنا كي دا غرنا دلاس دوم رخائص اللہ ورکڑے ولملأت ما بينهما ريحا
او د زمکه او د اسمان په منځ کې چې څومره فاصله ده څومره زیری دا به د خوشبو نه ډک شي صرف د یوې زنانه پر ښکاره کېدو سره ولنصیفها یعنی الخمار خیر من الدنیا وما فیها پیغمبر صلی الله علیه وسلم نور څه پرېده د دغه زنانه په سر چې به کومه لوپټه پرتې کنه دا لوپټه دنیا او دنیا کې چې سری داګې نه غوره چې دا ټول دنیا چې روالي دنیا او دنیا کې چې سی دا ټول روالي د دغه لوپټې قیمت د دغه صادر قیمت نشي ورکورې کم چې د جنتی زنانه په سر باندې پروت دی اسې دا جنت لایق د دې نه دی چې دې لپاره د قربانۍ نه وکړې شي نه دی لایق د دې موتا د یو څو روپو دپاره څومره قرباني ورکو یو څو روپۍ د هغې دپاره دومره قرباني د دومره اعلی ترین جنت دپاره که قرباني سړی ورکي نو داسې تاوان خو نه دی دا خو ګټه ده د هغې نه بعد حدیث راوړی د ابوهریره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي لا يدخل احد الجنه الا اري مقعده من النار یو جنتی جنت ته د هغه وخته پورې نشي ننوتی چې څو پورې په جهنم کې خپل ځای نه لیدلی جنتی د هغه وخته پورې جنت ته نشي ننوتی چې څو پورې جهنم کې خپل ځای نه لیدلی لو اساء دا زیوت الله خی وی که گنانگار وی نو دل تتلی ولی الله دا زیوت خی لیزداد شکرن چی دید الله دیر شکر دا کسی که چلتا که سخت ہے ولی دا کمی نچه الله بچ کرده دی کل سڑے گو رہے و بیمار وی نی کنه نو بیا احساس و توشی دی خپل بدن نو بیا شکرون دیر و باس نو چه جنتی جهنم کیا که زیوی نو مخی مونگ سر رویتون تیر شیوی چی دا هر سڑی جنت کیم زیشتی او جهنم کې مزیش دی نو دی جهنم کې به دا زیوی نو شکر بڑی را دا کئی بیا وَلَا يَدْخُلُ النَّارَ أَحَدٌ إِلَّا أُرِيَ مَقْعَدَهُ مِنَ الْجَنَّةِ او جهنمی دا آغا وقت پوری جهنم تا نیشی ننواتے ترسو چی پا جهنم پا جنت کی دتا اللہ دا زینی ہو رہے لو احسن اللہ با توی دا زیوی نی دا داستا زیو کچر تتنی کامل ہوئے دا قول لوی عذاب دی لوی عذاب دی لیکون علیه حسره دا کار اللہ دی دا پارا کئی چی دی پا حسرتون و افسوسونو کی پریوسی سمر لوی حسرت دی چی تا پا جنت کی خپل زیینی او ورتلے ہوتا نشی پا جنت کی یو زیتینی او سڑے روان جہنم دی سمر لوی حسرت دی زرب و ٹک کی چوی با چی آغ زمان زیرے کزو تا ورتلے نشم ولی زما د خپلو اعمالو دلاس یعنی زی خوشتی الله سره ظلم کړی زیشتی که نشتی زیشتی خو دې سړي کې دومره څه نه وو چې دغه زی ته ځان رسولی الله به رسولی وی خو که ده څه نه څه وکړی وو غوسه نه دي کړي نو الله خو سره ظلم نه دی کړی په دې باب کې یو درې روایتونه پاتې شو هغه واضح دی به انشاءالله روان درس کې بیانو او بیا باب شروع کو باب الصراط جسر جهنم د جهنم په شا باندې به یو پل لګي امام بخاری رحمه الله د جهنم په ملا باندې او د جهنم په شا باندې به یو پل لګي چې هغې ته څه ویل کېږي پل صراط د هغې په باره کې بیا خبره کوي چې دا پل صراط به څنګه وي او خلک به پې څنګه وړي او پیغمبران به څنګه وړي او نیکان خلک دا تفصیل به انشاءالله بیا بیانو الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې الله سبحانه وتعالی دې موږ ته دغه اوچت جنتونه نصیب کړي او الله دې موږ د جهنم نه بچ کړي او الله سبحانه وتعالی دې زموږ مشران کشران ملګري خپلوان الله دې په ټولو باندې خپل خاص رحم وکړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.